په ټیک ټاک کې د ویډیو خېجولو صحیح طریقه کومه یوه ده چې په هغه طریقه باندې تاسو ویډیو وخېجوئ، ستاسو ویډیو دی وایرل شي، ستاسو اکاونټ دی روان شي. زه ټیک ټاک ته په خپله په کومه طریقه ویډیو خېجوم یا نور کوم چې وایرل ټیک ټاکرز دي هغه په کومه طریقه ویډیو خېجوي چې د هغو ویډیو وایرل کېږي. تاسو هم کوشش کوئ په دې طریقه باندې ویډیو خېجوئ، ستاسو ویډیو به وایرل کېږي، ستاسو اکاونټ به مخې ته ځي. مکمل هم ګایډ کوم د ویډیو خېجولو صحیح طریقه درته ښیم، ځکه په ټیک ټاک کې که چېرته تاسو ویډیو په صحیح طریقه باندې نه خېجوئ، تاسو د دې خبرو خیال نه ساتئ، نو ستاسو ویډیو چېرته هم نشي وایرل کېدی. که تاسو هر څومره خواري وکئ، هر څومره کار وکئ، ستاسو ویډیو وایرل کېږي نه. کم سیټینګز موږ له آن کول پکار دي، کم سیټینګز موږ له آف کول پکار دي، څنګه موږ ټایټل لیکو، څنګه موږ هیشټیګ لیکو، ترتیب سره په دې نن ویډیو کې زه تاسو مکمل په حکم. خو د دې نه مخکې که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ، خامخا یې سبسکرایب کړئ، ځکه دغه شان ویډیو تاسو نه بیا مس کېږي نه چې تاسو په ټایم باندې دررسي. او دا ویډیو ورسره لایک هم کړئ. زه خپل موبایل سکرین طرف ته او مکمل هم په حکم. نو زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته، زما موبایل سکرین تاسو ښکاري، مکمل هم په حکم. دا ویډیو پورو ګورئ، څه ځای پکې سکیپ کوئ ما اصله څه درنه پکې مس شي، بیا وروسته پوهېږئ نه اوایس زما ویډیو خو مخې ته نه ځي، زه هم په دغه طریقه خېجوم. د ټول اول به تاسو خیال ساتئ، دلته کې به تاسو ټایټل لیکئ، ستاسو ویډیو د څه په باره کې ده. زما اوس واتساپ فیچر دی، زه به ولیکم چې واتساپ لیټیسټ فیچرز. ما ولیکلو واتساپ لیټیسټ فیچرز. اوس دلته کې تاسو خیال کړئ ډېر غټ دغه به هم نه لیکئ، ډېر زیات به هم خپل ټایټل چې کوم دی نه لیکئ، دا به ډېر ورکوټ یې لیکئ. دوه ورډز درې ورډز تاسو خپل ټایټل ولیکئ. کله هم تاسو ټایټل ولیکئ، د دې نه بس تاسو یو دوه ایموجیز ولګوئ. هغه که هر قسم د خپل ویډیو مطابق تاسو ایموجیز وي هغه هم تاسو لګولی شئ. مطلب تاسو چې کوم دی سپورټس والا چینل دی، سپورټس والا ولګوئ، یا تاسو فوډ والا لګوئ، هر قسم لګول غواړئ لګولی شئ، خو تاسو به دوه ایموجي ولګوئ. کوشش کوئ د ایموجي په منځ کې سپیس ورکړئ. د دې نه پس اوس نمبر دی د هیشټیګو. اوس د هیشټیګو څنګه نمبر دی، دلته کې ما سپیس ورکړو، زه په هیش باندې کلیک کوم. د ټول اول چې کوم هیشټیګ دی هغه تاسو له څه لګول پکار دی. خیال دلته کوئ ستاسو یوزر نیم. زما اوس اویس خان سکل دی، ما ولیکلو اویس خان سکلز. اولنی ستاسو چې کوم یوزر نیم دی هغه به تاسو ولیکئ. زما اویس خان سکلز دی، ستاسو چې کوم یوزر نیم دی په هیشټیګ کې هغه به ولیکئ. دویم نمبر چې کوم دی هغه به تاسو څه ولیکئ، فار یو. د دې نه بس تاسو د خپلې خوښې ټرینډینګ هیشټیګ لیکلی شئ. نن سبا چې کوم ټرینډینګ یو هیشټیګ دی نو هغه د کرسمس ډے شو، د دې سره سره 2025 دا یو وایرل هیشټیګ دی، دا هم لګولی شئ. کله هم تاسو دا هیشټیګ ولګوئ، زه دلته کې لیکم چې فار یو، زه دلته کې فار یو ولګوم. ما فار یو ولیکو، دغه شانې 500 کې دا یو وایرل هیشټیګ دی، دا مې هم ولګو. د دې نه پس زه ولګم چې ټیک ټاک و، د ټیک ټاک چې کوم دی دا هم وایرل هیشټیګ دی. د دې سره سره چې زما ویډیو اوس د څه په باره کې ده، دا ټیک دا فوډ دا سپورټس دا څه شیز ده، کمی کټګري والا ده. سپورټس ته اوس کرکټ ته تاسو به هیش سی آر آی اوس کرکټ مې ولیکلو. دغه شانې که چېرته دا فوډ والی نو تاسو ولیکئ فوډ هم تاسو ولیکلو. د دې نه پس تاسو چې کوم هیشټیګ دی نو دا زګي ولیکئ. مطلب تاسو اوس په پاکستان کې خېجوئ، مطلب تاسو د پاکستاني نو زه به دلته ولیکم چې پاکستان وشو. اوس د دې سره څه کېږي، زه تاسو اوس مکمل په حکم شپږ هیشټیګ ما ولګولي، دا شانې به تاسو هم ولګوئ. زه تاسو اوس مکمل په حکم چې دا ما ولې ولګولي او د دې مقصد څه دی. ټول اول خو تاسو یوزر نیم، ځکه تاسو چې کوم یوزر نیم دی په دې هیشټیګ باندې څومره ډېرې ویډیوز راځي دومره به تاسو آی ډي مخې ته ځي. اول تاسو خپل یوزر نیم ولیکلو. دویم نمبر چې کوم دی ټرینډینګ هیشټیګ درې به لګوئ. ټرینډینګ هیشټیګ چې اوس مثال کې نن سبا سره روان دي نو څوک اب خلک خامخا په ټیک ټاک کې سرچ کوي. نن سبا کرسمس خلکو ټیک ټاک کې کرسمس سرچ کوي، نو چې سرچ کوي تاسو ویډیو به ورته راوړي. دویمه خبره تاسو درې ټرینډینګ ولګولي. اوس چې تاسو کوم نیش دی د نیش مطابق، مطلب زه ټیک ویډیو سازوم، دلته کې ما ټیک ولیکلو. اوس ما دلته کې یا تاسو سپورټس والا سازوي، ما کرکټ ولیکلو، د کرکټ ویډیو غني کوي، د فوټبال کوي. دا سپورټس هیشټیګ خو تاسو د هر یو سره لګوي، کوم که تاسو چېرته د سپورټس ویډیوز خېجوئ، د کرکټ سره هم لګولی شئ، د فوټبال سره هم لګولی شئ. دا وشو چې کله هم دا وشو، دې بس بیا تاسو کم ځګي خلکو ته شو کول غواړئ، نو مطلب ما پاکستان کې شو کوم ځای پاکستان کې خلک وګوري. بس که تاسو ویډیو په انګلیش کې خېجوئ. دا وشو ټول د بل کم خبرو خیال ساتل پکار دی. ټایټل وشو، ایموجیز وشي، هیشټیګ وشي. په هیشټیګ ډېر اهم دي تاسو په ویډیو کې هیشټیګ مست لګوئ، هم په دې طریقې لګوئ. دریم نمبر چې کوم کار دی دلته کې لوکیشن دی. زه چې په خیبر پښتونخوا کې شو کېږي، ما خیبر پښتونخوا ولیکلو کنه. تاسو په کوم ځای کې شو کول غواړئ دلته کې سرچ هم کولی شئ، او تاسو چې کوم نږدې دي او هم تاسو ته راوړئ. د دې نه پس چې کوم دی معمولی لاندې سکرول کوئ، دلته کې لیکلی دی مور اپشنز. تاسو پر مور اپشنز باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو پر مور اپشن باندې کلیک واخلئ، دا الاو کمنټس دې ته مخامخ د ټاګل د آفي د تاسو آن وساتئ، ځکه چې څومره زیات کمنټس تاسو په ویډیو باندې راځي هغومره به ستاسو ویډیو فاري ته ځي، مخې ته به ځي. نو تاسو کوشش کوئ چې دا الاو کمنټس والا اپشن چې کوم دی تاسو آن وساتئ. دویم نمبر کوم ټاګل چې د ښکاري دا هم تاسو آن وساتئ. دریم نمبر چې سلیکټ ویډیو لینګویج، ویډیو لینګویج هم تاسو سلیکټ کول غواړئ نو سلیکټ کولی شئ. خو لاندې راشئ دلته کې دا آپشن دی اے جنریټډ کانټینټ، دې ته مخامخ د ټاګل که دا آن دا آف کړئ، دا تاسو خامخا آف کړئ. یو ځل درته بیا وایم که چېرته تاسو د اے جنریټډ کانټینټ دې ته مخامخ د ټاګل که دا آن دا تاسو آف وساتئ. دا هم آف کو. لاندې راشئ دلته کې لیکلی بیا الاو high quality upload، دې ته مخامخ د ټاګل که چېرته دا آفي دا آن کوي. اوس دې سره څه کېږي، که ستاسو ویډیو که دا چېرته آفي اوس تاسو خپل ویډیو وخېجوئ، که تاسو خپل ویډیو ډېره زیاته هم په ایچ ډي کې ریکارډ کړئ، په ډي اس ایل آر کیمرا هم ریکارډ کړئ، یا تاسو په آیفون 15 16 باندې هم ریکارډ کړئ، خو بیا به هم ستاسو ویډیو ټیک ټاک ته خرابه خېږي. چې کله هم ټیک ټاک ته خرابه ویډیو وخېږي چېرته هم ستاسو ویډیو مخې ته نشي تللی، مطلب ستاسو ویډیو فلاپ شوه. نو کوشش کوئ د الاو هائی کوالټي اپلوډز اپشن چې کوم دی تاسو
آن وساتئ. نو ډیرو ملګرو په اکاونټ کې علاوه هاي کوالټي اپلوډ اپشن نشته که تاسو پرې کې هم نه ماته په کمنټ کوی زه په ویډیو سره کوم مکمل به کوم څنګه تاسو علاوه هاي کوالټي اپلوډ اپشن په خپل ټیک ټاک اکاونټ کې راوستئ شئ. مکمل ارسم وکړه اډینس کنټرول چې کوم دی دته محمد ټاګل لیک دا آنی دم آف کوي آف هم کو بیک راشي. اوس دې نه بس کې چې تاسو په بزنس کې اکاونټ ان تاسو د ایکسپټ کوي او تاسو په پوسټ باندې کلیک کوي. کله هم تاسو په دې طریقه باندې ویډیو پوسټ کوي امید ده تاسو ویډیو فار یو رزي تاسو اکاونټ مخه ته روانه خو شرط دا دی تاسو په ویډیو کې سم میسج دی د سینا تاسو سلو موشن ویډیو سازوي یا تاسو نن سلو موشن هم سازي کې سباله کې پوئټري ورته بل اور سپورتس کرکټ فوټبال ګډ ویډیوز چې کوم دي دا چرته هم نزي په ټیک ټاک کې لازم یو ځل بیا ورای ګډ ویډیوز چې کوم دي چرته هم نزي نن د لیپسینګ کو سوال سلو مو کو دا چرته هم نزي په یو نیش کار کوي شرط دار اصل تاسو وایي چې ما زه په دې طریقه خېجو ما او سم ویډیو نزي کوشش کوئ ټیک ټاک دا اکاونټ چرته هم مخته نه بوزي کم چې په ډیفرنٹ ویډیوز کې چې مختلف قسم کله یو ما درته مخکې مې کله سلو مو خوځي کله لیپسینګ کوي دا ویډیوز ټیک ټاک چرته هم مخته نه بوزي کوشش کوئ په یو نیش کار وکړئ سپورتس کې جوړ د دې سره سره کتا سو غواړی چې زه فوټبال خېجم ټیک خېجوي ولاګز خېجوي مختلف قسم ډېر شي نیشز دي بالکل تاسو ورغه باندې کار کوئ په یو نیش کار کوئ یوز هم سٹارټ کې ناراضي رسته برازي بیا سٹارټ تاسو یوز کوي ویډیو هم تاسو مخته لاړه تاسو یوز چې کوم دي دا به صحیح راځي ویډیو خو خبره خپل ملګرو سره شیر کړئ دا نن نوې ویډیو او که ویډیو خو ښه شوی نو ماته خامخا په کمنټ ګټن ولیکئ چې ماته به ولګي چې ویډیو تاسو خو ښه شوی ده الله حافظ